बरो जानम अदल का परचम फातिह आलम कुफ्र पे मातम नाम उमर जिक्र बहुत बड़ा मेरे उमर का मर्तबा खुदा के यहाँ बहुत बड़ा उमर मुराद मुस्तफ़ा उमर अताई किबरिया मुनाफिकों को क्या खबर उमर का क्या मकाम है। मुनाफिकों को क्या खबर उमर का क्या मकाम है। उमर तुझे सलाम है उमर तुझे सलाम है। जमा काबिल कदर मशरानो कशरानो अहल महल्ले वालों नन मौजू अगद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुतालिक दा ज़का चुपरून यकम मुहर्रम और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु प यकम मुहर्रम बांधी शहादत दा अगद नसीब शवे द उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कारनामम दावा कि दा यकम यानी मुहर्रम म्याश दा अगद द इस्लाम अवलने म्याश गर्जोले दा और अल्लाह ताला वर्ता द यकम मुहर्रम बांधी द शहादत मुकाम और मर्तबम वर्का जमायत मंदो द उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नुम अखपल अगा उमर नुम उमर वो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुनियत अबू अब्दुल्ला कुनियत लक़ब फ़ारूक पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्ता फ़ारूक आज़म फ़ारूक लक़ब वर्कड़े विलादत पैदाइश चिकम दे द हिजरत ना शलवीख काला उड़ान देशे द वालिद मुहतरम नुम ख़ताब बिन नुफ़ैल द वालिद मुहतरम नुम पेशे सवा कार बेसकोलू जिहाद और सियासत दाग पेशवा जिहाद और सियासत दाग पेशवा और पयकम मुहर्रम प 23 हिजरी की दुनिया ना रुसत शवे दाद उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगा डिफिनेशन चागम ओता सुबान लाजिम दे आगा तारुफ चागम ओता इज्जत खपल कशरान दे मुखायू और खपल मशरान चिकम दे चिकम दिन ना वाकिफ दी अगीम बदी बानजान पीगी खपल कशरान होता द उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वाक़यात कई द उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बारक राजी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाई पिताजु अखपल ज़वानान होता द उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाक़यात कवई स्तासु कम नौजवानान दी तदीब तक़वा और ईमान मजबूती की दे सरा जमायत मंदो दा यो इस्लामी लीडर तेर शवे दे उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफे दोम द उम्मत मुस्लिमा खलीफे दोम दा तेर शवे दे खुदा से खलीफो कि द बारह के राजी चिकल दे खलीफा शो और दरियानी दा मशहूर वाक़या दा उन्होंने तफसीरी हो रही दरियानी दा से यो दरियावा चिदेबा हर काल यो पीगल जिने आबे समंदर के उदरोला और आई बाने बचा पे रागी आबे तैयारा कड़ी हुआ दनायु पर शक्ल पे जोड़ा कड़ी हुआ और आगा बो पागी रागी आगा बो बागी ओड़ा आबे मलका जान सर बे कुंदिका यो बेड़ा और आगे न पस बा आगा टूल का दूसर उबो वर्कूली आगा दरिया बा ब्या बा उबो वर्कूली और जिकले बा की काल की ओजल दगा जिने दगा नावे तासु वर नगा ब्या बा आगे से कूल आगे बा उबो कमूली उबे न वर्कूली जमायत बन चिकल उमर रज़ी अल्लाह तआला खलीफा शो खल्क जिने रवाना कड़ी दा और डोल सिंगारे वाले खड़े दे उमर रज़ी अल्लाह तआला वर्त फरमाई दाम चरत रवाना कड़ी दा वे अमीरुल मुमिनीन दरिया नील की दाम मसला पे खशबे दा दे कम वक्त न मुंग दी ता हर काल की योजल यो पीगल जिने वरकौ अंग बे ओबो वरकई जिने न वरक उमर रज़ी अल्लाह वर्त दी कि जिने से कसूर निश्ते दे जिने बोझई और आशी इज्जत खत लिकम दा वर्त वरला खत वर्त लिखो खत लगी युज़ु उमर पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलाम ए दरिया नीला तो कद अल्लाह पर हुक्म बांधे चली रवान होसा तत जंग जरूरत दे बिल्कुल और गत अल्लाह पर हुक्म बांधे न चली बाकबल मन माने बांधे चली तास तो जंग जरूरत निश्ते दे को ची के कार सकी आखत उली गलो ओवरे को इदा दरिया के आवाज शिकले दरिया की आवाज बोलो तारीख लिखली दी आगा दरिया आगा टेम सरा दोनों डक्षो आगे न मक्की चत नो डक्षो जमाई इज्जत मंदो दा द उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु द तक़वा यो बेहतरीन दलील ले जमाई इज्जत मंदो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु नूर वाक़याम बेशुमार दी यो वाक़े के राजी विजकला नजुमी खुतबे कोला नजुमी और जलजला रहा प मदीना की इदा आज का मदा कुंटे द जुमे वन खलक निसी दा असल की नेज़ा नेज़ा सहाबो निवा दा रावाम रिश्ता और जुमा के वाला और तवई ताबान उमर द इंसाफ हुकूमत न गई
کدر عمر در باندې رضی الله تعالی عنہ د انصاف حکومت نه کوي نو تا ته د زلزلې حق شته تر ازا او کله عمر د انصاف حکومت کوي تا ته حق نشته چې ته اوخوځي زموږ د صحابه فرمایي چې زلزلہ ودرېدا اوس پورې په مدینه کې بیا زلزلہ نه راغلي زموږ د دا د عمر رضی الله تعالی عنہ د الله سره ربط او تعلق دی چې دا سره تعلق دی چې زلزلہ الله راولي خو د عمر رضی الله تعالی عنہ الله سره دا تعلق دی چې او درو طاقت الله عمر تعالی ته په دغه ټیم کې ورګړو چې دومره الله سره د الله دوست او د الله ولی چې هغه زلزلہ عمر رضی الله تعالی عنہ درو د عمر دا مبارک بل واقع مشهور ده چې دی وزیر اعظم وکنه نن سبا وخت راځي چې وزیر اعظم خلیفہ 22 लाख مربع باندې د سکول حکومت کولو یو سفیر ولا راغو سفیر د روم سفیر د ملک معاملات ور سره کولو چیرې زمونږ د ملک دا څنګه وچلی زمونږ د سیستم څنګه روان شي نو راغو مدینه کې تاسو کی چې شو تاسو خلیفہ شو امیر المؤمنین شو ای ورته وی یاخذ بیت المال او خانه غشتي زنګل ته سرور لبودلی الله اکبر امیر المؤمنین د بیت المال ساروی غشت دي او زنګل ته سرور لبودلی زما عزت مند دغه سړی ورپسې لاړو زنګل ته چې ګوري عمر رضی الله تعالی عنہ د یو وای لاندې آرام کوي ودته عمر رضی عنہ د ملک د 22 लाख مربع ملکیت ور سره دی او د وای لاندې په خوره باندې ودته چې دا سړی وکړه د سفیر چې ګوري عمر رضی الله عنہ دی په خوا کې ورسره یو شعر دی چې هغه د عمر رضی الله عنہ پیره کوي ګرځي را ګرځي چې کله دې را نږدې کېدو هغه شعر وګړم بيدو چې واله او دې وېریدو دا سفیر وېریدو دا غینا هغه مجګي کې د عمر رضی الله عنه را پاسې دو او دې سفیر دوی یسنګ جل څنګه راغلی د ملک معاملات سره راغلی ما خو عمر ما چې ستا کوم حالات ولیدو زه ډېر تعجب کې شوم چې ستا باډي ګارد نشته دی او تا خو زنګل زناور هم ستا باډي ګارد دی هغه ستا په پیره کې ولاړ دي دا څه مسله ده عمر رضی الله فرمایي وی ما د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم غلامی قبول کړی دا زما د زنګل زناوران هم زما محتاج دي ما د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم غلامی قبول کړی دا غلامه کې مې خپل ژوندۍ وقف کړی دا ټول زناور چې کوم دي دا زما تابع دي زما عزتمن دا خبره ورته وکړه د ملک معاملاتو سفیر لاړو سبا سحر شو عمر رضی الله تعالی عنہ مشکزی راغشتي دي او غریبانو له وبډه کوي نوکران راغو هغه ټیم سره کم صحابو د بیت المال ورکرو خدمتګارو ای ورته وی اے امیر المؤمنین تنخواه مونږ د بیت المال نه اخلو دا کار زمونږ دی مونږ ته پریدا ورته ډېر عجیبه جمله کوي وی خلکو وی پرون د روم سفیر راغلو وی هغه ما ته ډېر خبرو کی هغه سره ما نفس اوچت شوی دی زم چې دا نفس مې مغلوب شي د غریبانو کرو بوي اوسم اورولم یو سم اورولم ما دا پرون داسې خبرو کی چې ستا شان ډېر اوچت دی زما شان اوچت دی خپل شان لاندې کول غواړم زه غریب کرو بوړم مشکیزه په غاړه چولې دا امیر المؤمنین دی وزیر اعظم دی د 22 लाख مربع باندې حکومت کوي او غریبانو کرو بوړي زما عزت مند نن درې ورځې مخکې بجلی خراب و په دې محله کې یو درې شپې درې ورځې بجلی نه و یو ځان راغه ما ته یو کور یاد کو وی والله زغی کړلاله مو بولا کور نه پرکم عجیب خبر دا آغا صحابی عمر رضی الله تعالی عنہ مو تا په فخر کو خدا په نش قدم باندې نزو مو تا هغه نوم چې اخلو کافر دا غینه میریږي څوک د عمر تعالی نوم اخلي دا هغه نه میریږي افسوس مقام دا دی مونږ نه دا اخلاق اپناو مونږ دا فعل اپناو نیک کار اپناو عجیب خبر دا د عمر تعالی په نوم باندې مونږ فخر کوو او چا کرو بنوي عمر دانو با مشکیزه په شاک هغه کرے به بوړي او ګمون کرے شو کو بوله راشي او په ولنه ورک خدام را د عمر دانو اخري واقعه ده کومه تاسو ته پته ده زموږ د جمعې بیان هغه 15 منټ زیات نه زیات کم 10-12 منټ بیان بس مسائل وي د عمر دانو دور کې یو نوجوان لکو مور ته کنځلو څوک مور ته کنځلو چې مور ته کنځلو کو امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه مخې ته وروغتو کینو سزا یې څه ورکا ورشي وي د اوبو مشکیزه وروړئ او په خېټه ورته وتړله وي دې سره به ګرځي دې سره به سملیم دې سره به روټۍ هم خوري دې سره به تقاضم کې دې سره به هر کار کې مونځ به هم کې هر څه به
هغه یو ورځ وګرځېدو ډېر زیات په عذاب شو تنګ شو راغو امیر المؤمنین ته وایي زما یې توبه بیا به داسې کار نه کوم ای ورته وایي دا مشکیزه توبونه نیمه کمه کړه نیمه یې کمه کړه بیا به وتړله بیا وګرځېدو نه یې روټۍ خوړی شو نه یې اخ بدلولی شو په دې مامور جان سره مور هم شفارس کې راوسته عمر داون ته کېناست چې امیر المؤمنین د ما بچی ډېر زیات تکلیف کې دی امور یې ورته وایي زه دا مشکیزه خو که دا سزا ولا ختمه کړه امیر المؤمنین د مور طرف ته اشاره وکړه او دې لږ ته وایي وي دغه مور ته 9 میاشتې په خېټه ګرځولې او دغه په خېټه باندې چې ته ګرځولې دې سره څه کړي دي دې سره مونځ هم کړی دی دې سره خوراک هم کړی دی دې سره اوده شوې هم ده دې سره تقاضا هم کړې ده دې سره راپاڅېدلې هم ده دې سره وظایف هم کړي دي دې سره د کور کار هم کړی دی ته خو 2 ورځې دا مشکیزه نشئ ګرځولی 9 میاشتې ته دې مور ګرځولې 9 میاشتې او ورته اوس خو دې معاف کومه که بیا ما دا واورېدو تا مور ته بد رد ویلی دي قسم په الله چې د دنیا دپاره د عالم دپاره به دې نشان عبرت جوړ کړمه یورک شه دا د امیر المؤمنین کارنامه وي زما عزتمندو د عمر رضانو په داستان باندې خو څنګه شروع شو خبرې نه ختمېږي او په الله یقین وکړه چې کوم سړی اوري او وایي خامخا دا زړه نرۍ نرۍ جاړي اګر چې سترګو نه اوښکې نه ځي خو زړه نه اوښکې ځي سړی خفه شي چې زمونږ خلیفه دوم هغه څنګه زندګي تېره کړې وه د عاجزۍ او دقه رنګ پاور ورسره و خو په انسان باندې پاور نه ښکاره کړی که پاور ښکاره کړی دی په کافر باندې ښکاره کړی دی د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په دشمن باندې ښکاره کړی دی الله تعالی دې په صحیح معنو کې موږ د عمر رضانو او تمام صاحب کرامو پیروکار جوړ کړي बरो जानम अदल का परचम फातिह आलम कुफ्र पे मातम नाम उमर जिक्र मेरा जान है जानान उमर है सरकार दो आलम की दुआओं का समर है वो